Your what? Your din? Malmu, Sharki, Padir Talaki, Nas, the tarihi afan vatan, dir ushagalu, khpal vatan, khpal millat, khpal kultur, mayun, afghanan, masafiru, استاسو در طول په اجازه در طول لمخه استاسو در طول لیره مننه کوم کور ودانه مکوم باید تاسو طول در عزت خاون کی چی تاسو دلت دیر ونده زمون پا درانهوی که تاس را وشته و زمان سر آقا ارفاز نسته سیستاسو که استاسو پرولانی پاوالا بانده برانده کم داغ گویم دایرستی آقا سپیتسی بی ارمانونه مطور پا پیر استاسو که ارمانونه بانده دایر دا استاسو که پرکی او په ډېر لنډ وخت ګڼو مشرانو همزورو پښتون افغان د یو ملت دوه نومونه دي یو ډېر اوږد تاریخ لري څلور زره کاله دي پنځه زره کلن دي لام دې تاریخ لري یو تهذیب و تمدن یو کلتور لري او بېخي به زه دا ووایم چې ډېر هغه قوتونه سي سکندر اعظم بلل کېږي سکندر اعظم ورسره د عربو ورسره د ایرانیانو ورسره د پښتون افغان چې دا کومې ستونزې سره دوی مخامخ شوی دی تر مغولو تر فرنګه او ورسره تر سیکانو دا ټولې ستونزې یې ډېر په همت په مړانه ترسره کړې دي واحد مقصد یې دا و چې خپل وطن یې د بل غلامۍ ته نه رکړو او په دې کې دویمه خبره دا وه چې پښتون افغان وطن له آمو تر اباسینه له بولانه تر چترانه دا ډېر پراخ وطن دی دې آمو تر اباسینه له بولانه تر چترانه دا افغان وطن دا افغان وګړي په داسې درې څلور برخو کې پراته دي او ویشل شوي دي چې ډېر خلک ترې ناخبره دي او ډېرو ځانونه پراچولي دي
یو خو آزاد جمهوری افغانستان دی ځان ته یو هیواد دی ځان ته بیرغ لري جهان کې ځان ته پولیس پارخانې لري یو پارلیمنټ لري قانوني اساسي لري ادارې لري دلته ځان ته ستونزې دي بل بیا پاټا منځنۍ پښتونخوا سنیم خودمختیار حیثیت کې وم ډېر لږ مخکې د دې دا حیثیت هم ختم کړي دریم هغه معقوم پښتونخوا وطن له بولانه تر چتراله چې په خیبر پښتونخوا مسلمان دی او بل بیا په بلوچستان زموږ جنوبي پښتونخوا ورته ویایو مرکز یې پټه دی او دوه ډېرې هم ضلې چې دي اټت مې اوالي چې دا بشپړه یې په پنجاب کې شامله کړي دي او دا پنجاب ایالت کې دي ولایت دا چا و دا فرنګي و او دلته چې هر څوک ولاړ شي موږ د فرنګي مخالف یو موږ د فرنګي مخالف یو موږ د فرنګي مخالف د فرنګي مخالف په دې کې فرنګي فیصلې مني یوازې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ چې د دې بنیاد خان رشید عبدالصمد خان اڅکزي کښېښو پاکستان نو جوړ فرنګۍ زموږ پر وطن باندې مسلط و د فرنګۍ د ظلم د جبر د بالادستۍ د قبضې په خلاف د دې ګوند بنیاد یې کښېښو چې دا وخت یې مشر محمد خان اڅکزي صاحب دی د دې چې کوم مرامنامه ده یا منشور دی وایت دا ګوند دی چې دا په دې کې انشاءالله د فرنګۍ یوه فیصله هم ده او ظاهره خبره ده موږ د فرنګۍ د غلط عمل له وجې ځه د غلطو پرېکړو فیصلو له وجې ځه موږ به حتماً خامخا زموږ یو قومي فریضه ده سی مر بالا فرنگیز نفرت چلی دیو دیر لوی دشمنیز مر لیلات سر پیگیم یوازی وزرستان کی لفرنگی سر کم سے کم زر وار سی دی دا جگری سی بی دا اس منع سی مانا پر هر شلا باندی پر هر راغ باندی پر هر بیٹ باندی پر هر گر باندی پر هر کل باندی سی بی دا دو پر پشتون آبان وطن کی نبت سمر جگری سی بی آس مر پزار بیانوس بدری لوی انګلو افغان جنگ دی منه د انګریزو د افغان جنگ توبه کاږه په سوونه زرګونه واقعاتو پېښې سي وي تاسو تر ما زیات ښه په خبرې یاست دا فرنګۍ چې وو یا مغل چې وو یا سکندر اعظم چې وو یا عربۍ چې وو یا ایرانۍ چې وو یا مغل چې وو نه دا زموږ پر دین مین نه دا زموږ پر دې خړو کورو مینو نه په پښتو مینو نه زموږ په کلتور مینو نه زموږ په تهذیب و تمدن مینو دوی ولې راتلی لوی سوال خو دغه دی کولی څه دا زموږ خړ وطن و دا دغه په دې اهمیت خو نو دوی پوهېدل دا د دنیا د خزانو یو داسې ځای دی چې د دنیا هر خزانه چې ده هر دولت شتمني چې ده څه قدرت یو نعمت پیدا کړی دی دا یې په دې وطن کې پیدا کړی نو دې زموږ په دې دولتو مینو خزانو مینو د دې دپاره دوی راغلي دا مسله وه نه کې افغان له هېچا سره هم بدنیتي نه هغه تاریخ وویایې له هېچا سره هم بدنیتي نه ده پاتې
Bătă că nu își pune să fie o adunție la oameni fără, bătă nici cred că de zurme care de ceva. O dădești să mănânci să ai în santă, să urmă să te urmă. O dați geografia aia, dați aș până ai un derul mic. Dermul, până dar mandărisima de avant geografia de rădână. Dermul, până ai o adună dar, părmăhtele o adună dar mandări, se ma da avant rângă, mână musămână de rădână. De dacă musămână de riu, dacă de riu. Orda nechre resursis urtiveya wama mawad urtiveya da khazane urtiveya cha tir di gais de sona da spin zar di duniya le detem di be khip dar zano dar zano da gabandi de di madniya de di zanguluna de di uba de di glacier de di dryabuna da kasr insanani tasawwur nisi kawala da Nu dacă ce de dau zmur de prostun avan de pară da eu. Dar da de pudrat era cât de ulătune ce de dau zmur de pară o să eu. Azab, dunia eu cred. Zada pe de băia nu mă de furgă de așa ales ea și făcăr hal de eu, eu așa eu, pas mandă mălche de ea și eu. Eu, ești nălări. Nu așa mă așa bădu era răvani, Sverdăl nă bără răvani, Amerikie era răvani, Canada era răvani, بلجیم لر روانی یا بجرمنی لر روانی یا ببلزه لر روانی خام خام زمور وطن نسمن ندین مشت وطن سرور کرده دیسی مرد اپری و اپری برخوا باندی سرطلی دیم لوی مستداغت زمور وطن زمور ولست نیلکی مر تر ټول لوی مشکل لا ورسره یو څلويش کلن جنگ کې د دې شهادتونه د دې یتیمان د دې کونډې د دې منځ پوری دا مهاجرت کډوالی دا بې وطنی دا بې کوری د دې تصور هم نسی کېدنه دنیا کې ځوانه لوړ جنگونه سیوی دي دا باندې له لیازه راوخه تر ټولو زیات مرګونه سیوی دا افغان ولست تر ټولو زیات دا باندې د دنیا څونه باندې د څومره ده او په تاریخ کې دومره ورځ جنگ یو څلويش کلن نه دی سویل زموږ په وطن باندې مسرت کړی دې څوک تصور هم نسی کولای جنگ کې انسانان وزر کیږي وزن د دې لپاره کورونه رنګ کیږي جنگي د دې لپاره کورونه بڼنګې انسانان به وزن انسانان به ورکې دغه د ټول افسوس ځای دا وو چې زموږ د وطن هغه د ډېر باتور افغانان مندې خوندې لوڼې هغه خارجي دهشتگردان تراغر قبضه کوونکو دا افغانی خور دا لور دا مور دا به یو بل ته په توپو کې ورکول دا د دې څوک چا راوړي چا ته یو توپو ورکړي ښه یې چادرې پټو یې ورکړي خولۍ یې ورکړي کانه یې ورکړي یو بل څه د مرګ ته ځای نه دا څنګه د چا یې دی داسې ماشومان چې مینه په د زرګونو په شمېر دي چې بېدرکه شوي دي بیا مور پلار نه دي داسې خوندې میندې سوي دي داسې سپین ږیرې سوي دي ناس داسې مړې شهادتونه سوي دي او اوس هم لا روان دي چې هغه کور والا یې هغه د ده اغه اخیری د مرګ د غیر نام په نسب نو سوسی یا جنازه یې سپړ دی وای قبر کې او خار په سره دی وای یا دغه سپړ دی مې را دی و د دنیا ارمانونه دي دغه دا به څنګه لچا یېز ولې بیبیز
مر دنیا ته دا ویښ دا خبره دا ساده نه ده لکه څنګه چې دوی راځي نو افغان وطن کې پر لپسې مداخلت روانه دهشتګردي روانه او عجب په یوه مرحله کې امریکا او یورپ سے دی ندی مخکشی عرب بل مرحله کې بیا بیا روسیا دی بیا چینایان په اول مرحله کې مو بیا په بل مرحله کې بیا روسیانو بیا چینایان بیا عربیانو بیا د پنجاب په در طبقه د دواړو مرحله دا دې نه دیر بده کرزداری د مرګونې کرزداری دی تند رنگولې کرزداری دی افغانستان د شتمنې د لټولې کرزداری دی افغانستان د شتمنې د بربادولې کرزداری دی اوس نو په دې کې ساده خبره دا ده چې دا موږ چې وایو دا زموږ قسمت څه دی دا چک نه دی زموږ قسمت خراب دی پر دې باندې زموږ قسمت نه دی چک زموږ قسمت خراب دی قسمت معنا برخه ډېر ساده دغه دی قسمت معنا برخه اوس نو دا دی چې زموږ قسمت معنا زموږ برخه ده چې موږ غواړو دغه چې قدرت موږ ته ډېر ښه قسمت راکړی دا زموږ قسمت سي بدقسمته څه ودی دا د فرنګیو د پنجاب د ناروا مداخلتونو له وجې چې دی موږ دا ښه قسمت په بدقسمت بدل شوی زموږ قسمت خو زموږ اوبه دي زموږ قسمت خو زموږ دریابونه دي زموږ قسمت خو زموږ ځنګلونه دي زموږ قسمت خو زموږ خزانې دي زموږ قسمت خو زموږ شتمنې دي اسا قسمت خدا دی بیا په دې کې دا ډېر ضروري دی چې موږ د ماکوم پښتونخوا وطن چې کوم حالت دی د دې د بدلولو دپاره پکار دی چې موږ په شریکه باندې هلې ځلې وکړو شریک باندې داغه زموږ د زر لاندې خوا درواخمه انا موږ دا حق نه لرو سي په خپل وطن کې خپل وطن سره یو ځای موږ دا حق نه لرو زموږ پاتو په شو ورسېدی دا په یو صبح کې راو دا ډېر ساده خبر هیڅ داسې دغه مشکل کار نه دی نه دی مشکله خبره ده نه دی ناروا خبره ده نه دی بېقاعدې خبره ده چې موږ کوټو په شور سره یو دا کوم نه لرو دا کوم موږ ته نه کیرا چې موږ پاټه اسیدان دا څنګه پرنګي په کوم حالت کې د خکړې وو موږ دا خپل خود مختیاری ته دغه دا کوم موږ ته نه دی راکړ دا حق یې موږ ته نه دی راکړی چې هلته موږ خپل یو قومي تشخص ولرو موږ یو ځای په بلوڅ په نامه یو بل ځای د پنجاب په نامه دغه اوس دا تقریبا دوه اویا کالونه نه راځي مطلب یو شپېته کاله بعد بیا موږ هلته یو پرې وخت څنډه باندې د خیبر پښتونخوا نوم پیدا یعنی موږ دا حق نه لوبې چې افغانیا یا پښتونخوا یا پښتونستان نوم په خپل وطن کې یو دا زموږ حق دی او دا به خامخا شغل کېږي دا دی نه دی چې بس مباحثې خبره د موږ کوو هلته
ته نه دی راکول شوی. انا زموږ آبادی چې ده په پاکستان کې تقریبا 4.5 کروڑ زواخې تر 5 کروڑ انسانان دي، یعنی 2 میلیونه خلک. 5 میلیونه خلک خیبر پښتونخوا تقریبا 3 کروڑ آبادی دوی ویشته 1.5 میلیونه ده دغه. او بیا واټه چې دا خپله 1.5 کروڑ انسانان دي. جنوبی پښتونخوا کې تقریبا 76 لک انسانان دي. کراچی کې 76 لک پښتانه. پنجاب کې پښتو ویونکي پښتانه سړي دا 1 کروڑ انسانان دي. خو ستاسو اندازه وکړئ، د دې انسان تصور نشي کولای. نه دا فاټا ده، داسې به تراګر راځي، څوک به غږ نه کوي، داسې به اختیار ده دوی. 1500 زیات مخور مسره چې ډېر لوی لوی ملکان، معنا ولسي ملکان، سرکاري نه، هغه د فرنګي سنه دی افته نه، د ولسونو د قبیلو مخور مشران، علما، عالمان، پارلمنټریان، ډېر لوی لوی پروفیسران، ډاکټران، انجینران، مخور دا شهیدان. اور ورسره بیا را ولاړ شو 25 لک انسانان چې دي دا خالي ملکان ډو سواد سواد څه ورسه دومره پرامن خادستې انسان تصور نسي کولای. دا بې کوره تل رای وستل و موږ دالته دهشتګردان چې دي د دوی صفایه کوو، لهذا تی په کور کلی علاقه به ټوله پرېږداست. دا په دنیا کې تی لیدلي دا غریبان را روان و رالو دته چار سدې زه واخې بیا تر ثوابۍ و تر پېښور نه دا پراتو پکې هم دوی ورته خواري به لا موقعه وکړي د شرګردان ختم کوی. د شرګردي ختم نه سوه، دوی غریبان دی بیا بیا وزیرستان کې ده چې بیا دا د دهشتګردي ده او دغه ده موږ دا ختم کول. بیا تقریبا په ټوله فاټا کې 15 لک انسانان کډې وکړې. دا په دنیا کې ډېر لوی مایګریشن دی، 40 لک انسانان مایګریشن کوي، ځي کورې لکوي د دې شرګردانو خلاف. بیا راغلو کیمپونو کې پراته، بیا بیا یو ځای کراچي ته مې لکو، بل ځای پنجاب ته مې لکو، نه به راځئ. بیا موږ مسلمانان یو، یو ملک یو، پاکستانیان یو، دا هلته بیا دغه وي، نه به راځئ. اخر بیا غریبان دغه وکړه چې اتیا موږ د شرګردان دي، بیا خو په سکون خو به یو، په آرام خو به یو. دا بیا غریبان را چې بیا کورو ته ورتلو، څه 80,000 کورونه چې دي دا بمبار د پاکستان او د انډیا تر مابین 15 لویې جنګې شوي دي. څه اوس شماره یې وکړې 10,000 کسان هم نه دي کړي، 80,000 کسان دلته شهیدان خیبر پښتونخوا او پاکستان. 80,000 کورونه ړنګې کړي، هسپتال، سکول، اوبه، څښلو غلیارې، سړکان، زمینداری، زندگی، فلانه، برق، بجلی، ټلیفون، دا ګرد نظام یې ختم کړی. تیارې وې، ټینکونه وو، هر څه وو. دا تاسو اندازه دا د شرګردي ختم نه شو. دنیا ته څه ویل؟ دنیا ته ویل دا پښتون افغان چې دي دا د شرګردي، دا ویشیان دي، دا وینه توی وی، دا دا یو عذاب دي، دا ګرد ریجن ته مشکلات جوړ کړي دي او دغه یې جوړ کړي دي. دنیا ته ویل تاسو دونه ګمراهي مه کوئ، دونه نه پوهیږئ مه کوئ. د دې شرګردي ښکار څه وی دي پښتون افغان؟ افغانستان کې په لکونو 4-5 میلیونه انسانان وژل شوي دي. د مهاجرت ځوان دغه دی تقریبا 6 میلیونه زیات خالي پاکستان ته دوی ویلي.
بیا ایران ته څومره جات او دغه ته دا نور دنیا ته نو لیازه په دنیا کې څه دی هیچا هم دا دونه واره په انسانانو کې یو ملت یو هیواد دم د دهشتګردۍ خلاف قربانی نه ده کړې ګله ته پښتون افغان څه کړې مګر دې پښتون افغان ته په کار دی چې ګره دنیا ډېر د عزت او د احترام په سترګه ورته وګوري د عزت او د احترام په سترګه باندې ورته وګوري هر چې تاسو راسئ و هر پښتون دی بس پښتون معنا طالبان طالبان معنا پښتون پښتون معنا دهشتګرد دهشتګرد معنا پښتون دا څومره بده خبره ده دا رنګه نه ده د دهشتګردۍ اډې چې دي دا پنجاب کې دي پښتون بالکل له دهشتګردۍ څخه ډېر په تاریخ کې نه ده کړی په تاریخ کې پښتون دهشتګرد نه دی اوسېدلی افغان نه دی اوسېدلی بیا په دې کې اوس هلته ستاسو راساس کراچی که لاهور کې اسلام آباد و هر پښتون ته ویې ته غیر ملکي یې بیا ته څنګه کوې زاستی ته یو دغه در کوم پاکستان ته تقریبا یو کروڑ اردو ویونکي له هندوستانه راغلي د پوجونو سربران هم پاتې شوي د ملک وزیر اعظم هم پاتې شوي دا موجوده د صدر هم د اردو ویونکي هندوستانه ای وزیران ای کارخانه داران بیکس مالکان دا خو ځانته خبره ده له هندوستانه زه یو کروڑ پنجابیان چې دي دا ماجر راغلي دي پاکستان ته حالته د پوجونو سربراه وزیر اعظم و صدر و وزیران و هر څه و پلانه و هلته بیا موږ هلته د پېښور څوک اوسېدونکي څوک د چارسدې راروان دي څوک له ګلستانه راروان دي څوک له سواته راروان دي څوک له وزیرستانه راروان دي هغه ته ویته غیر ممکن وینا د دوی د دوی ګاز ته ګوره د دوی پیمانې ته ګوره چې دوی یې دمکي خیر دا خو په خپل ځای باندې اوس څه دی څه کول پکار سوال خو دغه دی یعنی له دې افاته زه څنګه ځان خلاصول غواړم څنګه به ځان خلاصوم بنادر سوال خو دغه دی دا موږ ټوله دنیا ته وایي هر چا چې له افغانستان سره بد کړي دی دا د قدرت فیصله ده دا د تاریخ فیصله ده انشاء الله هغه به خامخا سزا ورکړي که زورور دي که کمزورې دي که په مختللي هېوادونه دي که په شاتللي هېوادونه دي دا به خامخا سزا دا د قدرت خپلې فیصلې دي دا به یې هم دغه نه په دې کې بله خبره دا ده چې په کار هم دا ده چې افغانستان چې دی افغانستان کې دا اوس یو ډېر ساده خبره دا ده چې د سولې یو پروسس روان مذاکرات روان ډېره ښه خبره پښتونخوا ملي عام پارټي هر وخت چې دی مثال که هغه آزاد افغانستان کې دی که هغه محکوم پښتونخوا وطن کې دی موږ د سولې طرفدار خلک یو سوله غواړو خامخا یې غواړو ډېره ضروري ده ډېره لازمي ده چې زموږ وطن کې قراري راسي ارامه ارامي راسي او نه دا زموږ یقین دی دا زموږ ایمان دی دا زموږ سیاست دی دا زموږ نه قراري راسي مګر څنګه قراري څنګه سوله پښتونخوا ملي او پارټي دا خبره کوي
ci da solă carariu arama aramisi, da? Ai zururida? Nu si zururida? Muș da guarnu. Ci tărturul umlăi. Afganistan ki ce har cuk muzakarat kai Afganistan ki ya pa Qatar ki ki ya pa Arab ki ki ya Trump sar ki ya American sar ki ya har cuk khalidzad lagya di har cuk se lagya lumra shar pedai se tija va shugul ki ji mana sola be elanji waze tik bani basul elanji da zuri starchupri sola ne elansim mana dasbandi ne isim sis fair ne isoi da ka pa mahanit awalin shar bedagi Da, ba nei. Ci baza jangam kawma o da sule khabarim kawma. Da chik nada. Lumrai baywara das bandi baki ji jang bandi baki. Bya ba parmakh bandi da kar parmakh bandi. Lumrai sharkada. Dwayam da de ish de de muzakarat Ba da cea termente? Da muzakra și da cea vătan de aga băcșini. Se ulăs cea ta raie ucrigână. Da, da, Afganistan cu actare de ihtiar mânt. Au cu beelan. Au cu beelan se ulăs. Se ulăs cea ta raie ucrigână. Orțuc si misal, davalări. Davalări. زمرد دولت په والا باندې د حکومت په والا باندې زمرد دغه تنازات یا دا خبرې مې هغه په ټول ځان ښکارې دا به سره کښې نه خپله خبره به سره خلاص ای دارنګه نه ده بس هلته امریکن ناست دی هلته د پنجاب یو واکدار ناست دی دوی سره لګیا دي چې بیا به افغانستان څنګه کوو بیا به کار څنګه کوو بیا به کار څنګه کوو چا به خبره سره خبرې سره کوي مالک څوک دی وطن د چا دی ستونزه چا ته ده وزر سوی څوک دی کور وران سوی د چا دی یتیم سوی څوک دی وران سوی څوک دی ماجر سوی څوک دی کډوال سوی څوک دی بې عزته سوی څوک دی خبرې به څوک پر کوي دا خبره د ستې څخه خلاصه ولې هیڅ داسې مشکل نشته کې نه دا د پاکستان بل دا مذاکرات سي مثال سول افغانان غوي یا زه سوله نه یې لکوم څه دا قانوني اساسي بنی په دنیا کې مې ولکه اورېدی ګره دنیا کې جګړې راځي دا پاکستان کې وستي راس استي دغه دی مخکې دغه کیسه و عمران خان او کیسه و تماشا یې جوړه کړې و دا یې خلاف نو و دا دارو خلاف نو و دا حکومت نه منو نن بیا دا د اپوزیشن جماعتونه دي په پاکستان کې دا د وسل دا وې تاریخ یې شروع کړي چې اسلام آباد راځو ګیره کوو یا درنک او جلسه کوو مولانا فلراما لمخ د نور پارټیانو په پسې یو ورځ دا حکومت څه دا چکنن نه دا ویز دا قانوني اساسي غلط دی نه دا ویز دا ادارې غلط دي نه دا ویز دا پلانه پي نه دا ویز دا پلانه خبره پي یا هغه ویز چې قانوني اساسي څه دی دا بند بیا به سولي دا اداره به ختم کړي بیا به سولي دا په دنیا کې موږ نه دي اورېدلي بالکل افغانان سوله غواړي سوله هم غواړي او دغه قانوني اساسي هم غواړي د افغانستان واحد هیواد دی چې اووه پنځوس اسلامي
هیوادونه چې دي په دې کې تر ټولو ښه اسلامي انساني جمهوري آیین څه دی دا د افغانستان نو خو دغه به یم دغه بیا داري دغه بیا داري مګر تجربه دا بیانېده د خلکو هغه پخوانۍ خبرې دي په ذهن کې دي ودغه یې معنا پر کابل باندې به هغه څوک جمهور رئیس یي چې د ولس خوښ یي د همسایګانو په خوښه نه د غر په خوښه نه د بل چا په خوښه نه نه د امریکې په خوښه نه د چین په خوښه نه د روس په خوښه نه د لاهور په خوښه نه د ایرانیانو په خوښه چې افغان ولس ته وایي هغه به هر څه کوي هغه خبره ده لکه په نورو ملکونو کښې دي امریکا خپل انتخابات کوي هغه پوهېږي کار پوهېږي څوک راولي څوک نه راولي اوباما راولي ټرمپ راولي هر څوک سره پاکستان کښې انتخابات دي د افغانستان څه کار پکښې دی د بل چا څه کار پکښې دی د نورې دنیا څه کار پکښې دی یو راولي بل راولي څوک راولي دغه رنګه په نوره نړۍ مګر افغانستان کښې به خلک په دې غلط فهمي کښې نه ایسي یا د ټوپک په زور به را زه ځمه رئیس جمهور به جوړوم د ولس په خوښه باندې د ولس ساده پرچی ولس ساده پرچی چا ته ورکه حمایت هغه به جمهور رئیس په ساده دا اوس افغانانو دا فیصله کړې ده په دې کښې بل ګنجایش شته نه د دې بجا ته خلک کښېني دا ضروري و لازمي ده نو وروڼو مسران موږ په کار دی پښتانه افغانان چې دي پر دې بنیاد باندې له چا نفرت نه کوم چې دا زما په ګوند کښې نه موږ په کار دی چې دې بنیاد باندې له چا نفرت نه کوم چې دا زما ژبه جلا ده د دې بل ژبه جلا ده به جات نه ژبه دا موږ په کار دا دی چې پر دې بنیاد باندې د چا څوک دښمن نه کوي الان چې یار ما له دغه سړي سره نه لګېږي یا د دې جامه ټیک نه دی یا عادت ټیک نه دی یا نوره دغه موږ په کار دی چې ساده یو دغه فهم درد زموږ د افغانانو د پښتنو هر هغه څوک چې د افغانستان خیر غواړي وعدت یې غواړي استقلال یې غواړي د خاورې تمامیت یې غواړي آبادي یې غواړي شتمني یې غواړي کارخانې او انډسټري ولا غواړي کروندې او زراعت دغه علم تعلیم علاج هسپتالونه روزګار او زندګي د افغانستان د تاریخ اعترام د افغانستان د استقلال اعترام د خاورې اعترام افغانستان کښې امن سوله ورورګروي خوشحالي غواړي دا په کار دي چې د افغان دوست هغه چې هر څوک دی کم یې مذهب دی کم یې رنګ دی کم یې ژبه ده کم یې څه ده کم یې څه ده اور هر هغه په کار دي چې د پښتون افغان دښمن یي افغان تقسیمول غواړي خاورې کښې مداخلت کول غواړي تراګري کول غواړي افغان بربادول غواړي افغانستان سزل غواړي افغانستان کرار ته نه ایله کېږي افغان ولس وږی غواړي تږی غواړي جاهل یې غواړي بیمار یې غواړي مسافر یې غواړي مهاجر یې غواړي کډوال یې غواړي بچیان یې یتیمان کول غواړي خوندې لوڼې کونډې کول غواړي دا په کار دي چې افغان دښمن یي بزګر افغانان هته دښمن په نظر وګوري کې مذهب هر څه دی کې ژبه هر څه ده که لار کلي دی که لار هېواد دی که لار له هرې منطقې دي په دا ساده ګز ده یا نو موږ جان ته وایي چې ورله موږ سره دښمني مه کوئ ده موږ سره دوستي وکړئ
زمرد دشمن په سب کې مراد دی مرد دوست په سب کې راز د دوست په سب کې راز ورون افغانان په کار یې خپل ډېر ملي ایجنډا ولري بس هر ګوند کې په هر پارټي کې سیاست کې نه کې هر څوک سي هر دغه تو په افغانستان وحدت استقلال د خاورې تمامیت امن سوله قانوني اساسي پابندي یو جمهوري افغانستان د پارلمنت بالادستي د قانون حکمراني د غلې نه غلا نه رشوت نه دان نه دا په کار سي دا هر افغان ته دې د پاره په کار دي خپل محنت وکړي کار وکړي دې د پاره دا دنیا شي کوي ونو تاسو راغلي یاست تقریبا زما چې کوم اندازه ده د هر وخت مطالعه کړې ده معنا د یورپ او امریکا او د ټولو دنیا کې لس لکه افغانان یورپ او امریکا او آسټرالیا او د جاپان د ایریا کې بار دا ډېر لوی شمېر ابو فارق راغلي دي ور ښه تعلیمونه په خپلو بچیانو کې نجونو هلکانو باندې وکړست دواړه هلکلري ښه محنت خوارۍ وکړي ور ښه پیسې وګټي مګر چې تعلیم کوئ ژبه افغانستان ته هلته به پرې فابریکه به جوړوي هلته به په اسکول کې دغه وي هلته په پوهنتون کې به دغه وي د افغانستان په هسپتال کې به وي د افغانستان انجینیرینګ به کېږي د افغان موږ منو دلته سهولتونه ډېر دي بیخي ډېر سهولتونه دي مګر دا د وطن په نوم قرباني باندې ولې بیا و شکر د افغانستان ولس د خلکو ته دومره مهنت یې کړی دی توبه کړم هیڅوک یې نسي کولی لکه په دې دې نور نړۍ کې چې د افغانانو تاسو مهنت کړی وروره ته څه کومه سرمایه په عرب کې لګی په دوبۍ کې لګی په یورپ کې لګی دا لمس دی یو کوچنی کاروبار وکړو خو هلته په افغانستان کې هغه خلک پر تا حق لري دا ستا سرمایه په کار ده ته روزګار وایي بجای چې بیا نور هلته سرمایه گذاری کړي سرمایه لګي دا ستا حق دی دا وطن پر تا باندې حق دی ته به دا کوې دا ضروري دی او لازمې دی دا دنیا خو دارنګه په خپل هېوادونه چې دې هغه یبادۍ ودف کوي بل په دې کې دا دی چې موږ غواړو هم دغه چې پکار دا دی چې افغانستان کې دا ژبنۍ اختلافات چې دا نه تاسو ویناسې څو ژبې دي څو ژبې دي هېوادونه کې مګر هغه دغه له لارې ځه یو د بل حق ته غاړه سرې ږدي دښمن کوشش روان کړی دی مسلسل پر دې کار کې دغه کې کفر اسلام او دا ولې د سور افغانستان کې کفر نشته دا د جلا خبر اس پر دی وړو ګور د انور اسلامي نړۍ کې څومره اسلام سته دا ثابت شو د کفر د اسلام جنگ نو افغانستان د بربادۍ او د آبادۍ جنگ افغان ولس سرونه ورکل افغانستان یې بچاو نو هلته په افغانستان کې دا پارسي او پښتو تضاد دي دا دشمن پیدا کړ دا دی ودغه دا ته په کار یې سمړ په کای نو نمن نو ورته ونه سمړ دې دې وره هلته قدرت پیدا کړی دی وره وره دا ته ازارګي لږ شمېر دی ته به احترام کوي د زګې دغه به کوي ته تاک دی هلته بلوچ دی بیخي دی زرګونو په تعداد کې لکونه ته بیې ولې احترام نه کوې دغه بې نه کوې د پشهیي خو کې بیخي کسر په ډېر کم تعداد کې دي د ازبکي غه د تاجکي غه نه بیا نه که دا نور دنیا څه کوي دا نور دنیا څه کوي و دا ځینې کسان بیا داسې کوشش کوي چې د بل زه به خپله کې خپله هېرې کړي دغه بیا بل مصیبت دا زموږ خوا ته هم دا ډېره دغه ده مشکل دی ډېر لوی مشکل دی ګوره ورو د عربی د فارس د عربیان پیدا کړی خدمت کوي پر مشتي نه دا لازمي
د انګریزي د فارق د پرنګان او امریکانه پیدا کړی د خدمت د فارق هغه به خدمت کوي د اردو د فارق انډین پیدا کړی د ور هغه به خدمت کوي او نه به کوي موږ ته یې د پښتو د خدمت د فارق د پیدا کړی دا غیر انسانی عمل نی عمر افغان په تاریخ کې غیر انسانی عمل نه کړی مردا هر زبې تران کو شته چې مردا خدای زبې زده یې ډیر شوخ انتی مګر خپل زبې خدمت اولین لازمې دی دا شاعران ستا دا ادیبان ستا دا یو شاعر څه دی دا یو ادیب ته به اریان ساستی دا انسانان څلویش کاله محنت کوي دا خپل ژوند یې محدود کړی ګرځې نه چکرونه نه وي خواري هر